ستا دی گاون کې یو کونډه ښځه وي د هغې بچي دي هغوی د اختر کپړې نه چې د اختر شپه شي نو مور بچی له راځي بچی مور له راشي پلان کې ماشوم خو خپلې کپړې راوړلې زما کپړې د کم ټیلر سره دي مور ورته کله وی د پلانی ټیلر سره دي کله وی د پلانی سره دي نن قرآن کریم د الله کلام اختتام ته رسیدلی دی الله تبارک و تعالی لوی فضل او احسان وکړو چې بعض ماشومانو قرآن کریم د الله کلام په سینو کې محفوظ او بعض ماشومانو قرآن کریم په ناظره باندې اوې او بعض ماشومانو قرآن کریم په تجوید سره اختتام ته ورسو دا د الله تبارک و تعالی مونږ او تاسو باندې فضل او احسان دی چې دا دولت رب العالمین زمونږ او تاسو نصیب کو ماشومانو دی حال باندې د الله شکر ادا کوي د قرآن حفاظو بار خلق لګیا دی بازارونو کې کلو کې سوک لګیا دی یو خخت د بلې خخت سره میلاوي دیوال تی نرغي سوک لګیا دی یو لرګي د بل لرګي سره میلاوي ور دروازه تی نرغي باز لګیا دی یو وسپن د بلې وسپنې سره لګي چوکاټ تی نرغي او د قرآن وینکو تاسو لګیا یو کلمه د بلې کلمې سره یوځای کوي او د قرآن کریم آیات تی نه جوړوي په دې د الله شکر وباسئ تاسو الله دې تکینولی تاسو د یو کلمه د بلې سره یوځای کوي یو آیات د بل آیات سره یوځای کوي او د الله د کلام خدمت کوي شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه فضائل اعمال کتاب چی لیکلې دی او مدرسې والا مجبور کوي طلبه او تقریر وک نو حضرت چې کله کېناستو وای کتل ټول طلبه نو شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه ورته یو خبره وکړه وی اے طلبه خپل قدر پیژنئ خپل مقام پیژنئ خپل حیثیت پیژنئ وی په مخ د ځمکه طلبه د قرآن او احادیثو د علم دا هغه خلق دی چې کله دی په مخ د ځمکه ګرځي ملائک ورته خپلې وزرې غوړي د خپو د لاندې طلبه نن سبا چې څوک د چا استقبال کوي او ډیر درون میلمه نو خلق ورته دا درې او قالین خور کی اغه پیزار وباسي دی ورته وي د پیزار سره راځه دا مونږ ته غوړولي دا ستا اعزاز دی دا ستا مهمان نوازی دا راځه ته زمونږ مهمانی دا مونږ ته غوړولي دي نو خلق د خلکو استقبال په قالین سره کوي او د قرآن د طلبو استقبال رب العالمین د ملائکو په وزرو سره کوي تاسو ته د ملائکو وزرې غوړي لتزع اجنحتها رضا لطالب العلم ملائک خپل وزرې غوړي د پاره د رضا د طالب علم د پاره د خوشالولو د طالب علم دا صحیح حدیث ته د امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډاکټر شیر علی شاہ صاحب رحمت الله علیه اکوړی کې مونږ وی یو طالب او هغه د خپل سره پرې خو دا وی چې دلته وزر کم دی نبی علیہ السلام وی ملائک دی ته وزر غوړي وی هغه د خپل سره پرې خو دا چې دلته خو وزر نشتا وی د هغه طالب علم پخپکی بیا چنجي شوی او پاغه خپکی احادیث د امام الانبیاء د ټولی دنیا رښتینه دي صادق دی او مصدوق دی هغه چې خبرو کې هغه کې به د دروغ شیبم نه ان شاء الله دا مکمل رښتینی د امام الانبیاء هغه صادق او رښتینی سوچه خبرې دي چې امام الانبیاء مونږ ته ویلي دي نو دا د طالب علم استقبال نه
ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا. طلباو تاسو کیو سکول والا او یونیورسٹو والا کې څه فرق؟ خلق اغیتم سٹوڈنٹ او طالب علم وای او تاتم طالب علم وای، تاسو اغی کې څه فرق شو؟ اغم تعلیم کوي تم تعلیم کوي، اغم یو مقصد لري او تم په یو مقصد رواني، دا اغم مخې تم پلار یو مقصد لري، ستا مخې تم پلار یو مقصد لري، تو اغوی کې فرق څه دی؟ تاسو یونیورسٹو والا کې څه فرق دی؟ که په ظاهر ګوري سہولیات اغی ته ډیر دي، قدر داغی ډیر دی، تاسو اغی کې بنیادی فرق یو دی، هغه دا دی چې د سکول د یونیورسټۍ د کالج سټوډنټ په داسې وایي چې زه دې ځای ته راغلی یم، زه د دې تعلیم دپاره راغلی یم، زه دلته راغلی یم، او د مدرسې طالب به داسې نه وایي چې زه راغلی یم، نه. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا. د قرآن طالب بوای تاسو بوای چې مونږ الله د قرآن د پاره اړولیو، مونږ الله اړولیو. طلباو تاسو الله منتخب کړی، تاسو الله چاڼ کړی، تاسو الله خوښ کړی، هغه الله خوښ کړی نه دی ښا پاغي کې بدسین نی چې رب یو نه مني او غټ ډاکټر وي، رب یو نه مني او په ټوله دنیا کې بلوي حکمرانی، نو هغه الله خوښ کړی نه دی، هغه راغلی دی او تاسو الله خوښ کړی، تاسو الله اړولی، تاسو الله چڼ کړی. شکرونه وباسئ وای ربا تا دا جبه د قرآن د پاره منتخب کړله، تا دا سینه د قرآن د پاره منتخب کړله ربا، زه خو یو عجز فقیر یما ملنګ یما ربا، تا زما سینه او زما جبه د قرآن د پاره منتخب کړله، زما په جبه به ربا ته د قرآن حفاظت کوي، په دې زما شکر دی ربا. نو تاسو الله اړولی، تاسو الله چاڼ کړی، بچو ډیر په شوق به قرآن وایي، ډیر په مینه او محبت به وایي چې الله د دین لري نه کی چرته ښا ومتی نشړی ګورې ښا وای مونږ الله اړولیو، مونږ الله منتخب کړیو، مونږ الله چاڼ کړیو. نن طالبې سبا به په دې مسند ناسي، سبا به استازي، بچو ته به قرآن ښیي. حدیث مبارک کې راځي چې عالم بچو ته قرآن ښیي، بچو ته قرآن ښیي. د دې عالم او د استاز د پاره په دریاب کې میان او په سړو کې میګیان د مغفرت دعاګانې غواړي ها. د قرآن د استاز د پاره دریاب کې میان د مغفرت دعاګانې غواړي، سړو کې میګیان د مغفرت دعاګانې غواړي. دا دسی یو لوی مسند او منصب دی، سبا به دا سنبالوي او په دې مسند او په دې منصب بناسي ښه. یا هغه ورځ ده چې شیخ الهند رحمت الله علیه حسین احمد مدنی ته پګړۍ تړي، حسین احمد مدنی د علم نه پاریږي، او یا هغه ورځ ده چې حسین احمد مدنی را روان دی، خلک وی شیخ العرب والعجم را روان دی ښه. دا په دې کې بیا یو وخیږي شیخ العرب والعجم ته جوړ شي. هغه ورځ ده چې شیخ الهند حسین احمد مدنی ته پګړۍ تړي، یا هغه ورځ ده چې حسین احمد مدنی جج ته مخامخ ودرېدو، چې کله فتوا ورکړله وی خلافت عثمانی چې کم خلاف کم پوج تشکیل شوی دی په دې کې برتی کول حرام، ځکه هغه د خلافت عثمانی د خاتمې لپاره تشکیل شوی، پاکستان او انډیا او بنگلادیش یو. حسین احمد مدنی فتوا ورکړله وی په دې پوج کې برتی کېدل حرام. ججو غوښتو تاسو ته بچو دا منصبونه پراته دي ښه، دا محاذونه درته پراته دي ښه، پتوی برازي خلق به په دین حملی کوي، ته به د قلم نه کار الی چې کله د قلم ضرورت راځي، د جبې نه به کار الی چې کله د جبې ضرورت راځي. حسین احمد مدنی ججو غوښتو، ورته وی حسین احمد فتوا تا ورکړې ده، دا فتوا تا ورکړې. حسین احمد مدنی رحمت الله علیه ورته وی ورکړې میم دا وسیم ورکوم او بیا به ورکوم، دا زما دا نظریه.
هغه جج ورته وی حسین احمد د سزا نه خبري د فتوی د سزا نه خبري حسین احمد مدني ورته وی د مرګ نه ببل سزا د مرګ نه ببل غټه سزا وی مال چې کله شیخ الهند دستربندی کولا بچو دا هغه دستربندی وګڼي ښا دا د هارونو دستربندی نه دي چې میلونه ورچو هارون ورچو تصویرانو باسو بل ورځ به قرآن ير کړي په شاړو بسري نا د خپل اکابر نقش قدم یاد کړي ها پګړی چې طالب ته تړي درود شریف پیوای هارون ورته مو ورچو پګړی تړاو د یو ول سره درود شریف وایي ها حسین احمد مدني ورته وی مال چې شیخ الهند پګړی تړلا او د پګړی ولونه تاول نو ماته وی حسین احمد دا پګړی نه د یوازې ها دا پګړی نه دا وی په ژوند باندې پګړی او چې مرګ راته نه دا باندې کفنی ښه حسین احمد ښه خدمت بکای دا پګړی دا او دا کفنوم دی ښه با چې د کور اوزي تصور بکای چې دا پګړی می کفنوم ده اوس می پګړی دا او که روغ را نه لمنو دا به می کفن شي بستلې وای مارا بلخه مې مال چې شیخ الهند دستربندی کوله ماته دا ویلو جج ته وای ما کفن راوړې دې ته د پګړی پني دې ته دا یوازې پګړی نه ده چې تا ته پګړی ښکاری دا پګړی دا او دا کفنوم دی ښا زمونږ اکابر دسی د دین خدمت کړي دا دسی پګړی نه ده چې دا ما ستا د سر نه تو کړه ته کور ورشو کی دوا نن به فارغ شي او سبب په سر پګړی نه نن به عالم او سبب سرتور سرګرزي علماو دا پګړی نه دی یوازې ښا دا د شیخ الهند پګړی وګڼي دا د حسین احمد مدني پګړی وګڼي دا به د سر نه کوزوي دا به په سر باندې تړلی ښا یو پیر چې د علم پګړی په سر را لاله بیا به دا پګړی د سر نه کوزوي ښا دا عام پګړی نه دا دا عام کپڑا نه دا خط لباو د دې پګړی لحاظ بکوي دا د ډیر لوی خلقو په سروا دغه حسین احمد مدني دی پریل کې روان دی د دین خدمت یې څنګه کړی دی ګوره ور جج ته خبرې څومره کلکې کوي او بل طرف ته د عاجزۍ انتها ده داسې نو ښه زمونږ اکابرو به چې سړي به ولیدل د سړي ژوند به بدل شو چې به سړی کېناست ژوند به بدل شو چې به سره کېناست حسین احمد مدني رحمت الله علیه سفر کو په ټرین کې روان دی په ریل ګاډي کې خواته ور سره اندو کې ناست په یو سیټ ور سره اندو ناست او په لاره سفر کې چې مزلی وکړو نو هغه اندو چې دی د هغه او دسماتی تړو شو زه او دسماتی ته ورځم وی ټیک ده هغه اندو پاسې او دسماتی ته ورغې په ریل ګاډي کې سمدستی واپس راغی زر حسین احمد مدني رحمت الله علیه ورته ولی ته زر رالی وی حضرت واشروم گندو دا دسماتی مناسب نو بس زر واپس را وی واشروم گند دی وی او حسین احمد مدني رحمت الله علیه پاسی دو کاغذونه رواغستلو او دند لاړ د ریل ګاډي واشرومي صفاک ټټي او لیټرینګ صفاک چراغه ناغیندو ته وی زو وسره وتلما وی واشروم صفا دی زو وسراله تو ورشه اغه اندو چې لاړ نو واشروم صفا پروت اندو پو شو چې دا واشروم د صفاک ما نفس دی لاړ او ماته واشروم صفاک اندو په لار نظاره ګوري چې دا سوک دی دا بسوک نما سره ناست چې ریل ګاډي سټیشن ته ورسېدو نو دنیا خلق استقبال لراوتلې دي ملکونه ډک خلق تپوس کی وی دا خلق ست ولاړ دی کته دی سټیشن باندې وی دا په دې ټرین کې شیخ العرب والعجم حسین احمد مدني را روان دي دا خلق غته ولاړ دی موبایل نشته ښا پوس نشته تصویر نشته اشتهار نشته سټیشن ډک دی وی په دې گاډي کې شیخ العرب والعجم حسین احمد مدني را روان خلق حیران شو چې دې ټرین کې ناشته او یو بل نه تپوس کېغه حسین احمد مدني څوک دی دیندو تپوس کوي هغه حسین احمد مدني څوک دی کسراغه او لاس په هغه هسته کې خود چې کوم د اندو سره په یو سیټ ناس ویغه حسین احمد مدني پکې دا دی
اندو حسین احمدی مدنی ته ګوري او د لیټرینګ هغه صفایي ته ګوري هغه اندو پاسې دو ورته وی حضرت تا لیټرینګ نه دی صفا کړي تا واشروم نه دی صفا کړي تا زما سینه د کفر نه صفا کړي د حضرت لاس را دی خوا کا چې زستا په لاس باندې ایمان راوړم له بد ټرین نه کوزيګم ښا بچو زمون اکابر په دې نقش قدم چلی دیو ښا دا هغه پګړې دا چې کوم پګړې شیخ الهند حسین احمدی مدنی ته پسر کړي وخه بچو دا پګړې ډیر لوی حیثیت لري ښا دا لوی سند لري دا ډیر لوی مقام لري علماء پګړې ملر کوي د سر نخه د دې یو خپل برکت ته دا د اکابر یو نخه دا د اکابر یو فتح دا د اکابر یو عزت دا د اکابر یو شان او شوکت په سفر او په حضر کې به پګړې تړلې وخه په عدالت کې به پګړې تړلې و چې جج ته به مخامخ شوم به پګړې تړلې و وې دا پګړې دا کفنوم دی طلباو الله لوی لوی علما کا قرآن ډیر په مینا وای ښه په شوق سم جذبه پیدا کوي ښه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې حج لاړو او اخیره حج وکړو خطلبو نو حرم شریف کی نیت اتړو په 2 رکعاتو کې ټول قرآن وورو ښه ټول قرآن کریم ښه دا زمونږ د مذهب امام وخه امام محمد رحمت الله علیه ورځو کې قرآن یاد کړو خطلبو یو هفته کې د قرآن حافظ ښه زمون اکابر به قرآن سره ډیره مینه کوله بچو قرآن لولې قرآن امړه مولي سپ ته اسی وای په 2 رکعاتو کې بسړې سم قرآن وای تګې کېږي بنا وګې کېږي بنا وستړې کېږي بنا زم کاش چې تا د قرآن مزه غستې وي تا مزه نه دا غست ته خبر نه کنه دا تاسو د حافظ نو کوي ته تګې کېږي نه ته وګې کېږي نه وای دا تاسو د حافظ نه وکا دا تګې کېږي وګې کېږي هغه کس چې هغه حافظ نه او هغه رستو ولاړی دا چې مخې ته ودرېږي او قرآن شروع تا مزه نه دلیدلې وی نه مولي صاحب 2 رکعاتو کې نه منم چې قرآن یې اورولې دی 13 جمعه نه بل جمعه مال یو حافظ قرآن راغلی او ما سره جمعه وکړله نمبر ام راکو ما ته وی بل کال ته د ستربندۍ لراغلی وي تا دا اوی او مال د سند لاس کې راکو وی ما د اغه ورځ نه د نیتو کو چې زب یو پیر د سی قرآن اورم ودا مې د روح کال نه تمنا و او چې کوم شپه باندې وورونو په سبا ته ما ته ټلیفون موکو هی مولانا صاحب ز په لار روانو م ټلیفون وکړو وی بیګاش په می په یو رکعت کې ټول قرآن وورو مې 2 رکعت کې دسوي وی 3 سورته مې 2 رکعت ته پریخیو په یو رکعت کې مې ټول قرآن وی او په 2 رکعت کې مې 3 سورته وی الحمدلله دا معجزه ده بچو دا معجزه ده دیر سپاری دسی یاد پسینه کې محفوظ کې دل خلق لس پانی کتاب نشي یادولې سکولونو والا نه تاسو کنه یو کتاب ورته دسی یاد دی او دیر شپاری قرآن پسینه کې الله محفوظ کې بچو ډیر بختور یې ستاسو سینو ته سلام ستاسو جبو ته سلام چې هغه کتاب چې رب په 3 کاله کې را لېږلی هغه نن ستاسو سینو کې محفوظ شو ډېر پال به کوئ ډېر خیال به ساتئ ویښته به نه انګریزي کوئ ښه موبایل به نه ګورئ ښه فیسبوک به نه ګورئ ښه ټیک ټاک به نه ګورئ ښه تصویران به نه ګورئ ښه بچو پګړۍ به په سر حافظ قرآن چې ښکلې پګړۍ په سر کړي او سپینه او یا توره پګړۍ والی او د قرآن تلاوت کی د مخ کی نور ښکاری ښه سینې الله منورې کړلې چرته به د قرآن پال بډیر کوي د قرآن ښه دا سینه الله په نور منوره کړله امام محمد رحمت الله علیه یو وخت کې قرآن یاد کړو چې کله وفات شو نو یو سړي خوب کې ولید وی محمد الله در سره سم معامله وکړه امام محمد رحمت الله علیه ورته و ډیر یریدم مهماله بد الله ذات عذاب راک وی رب العالمین ځان ته مخامخ کړم وی چې محمد مې یریګا مستا سینی له نور ور کړیو قرآن نور دی خبچو سینو تم نور راغی نور وی ما ته وی چې محمد چې کوم سینه د نور نه ډکه کما قرآن نور دی او د جهنم ور نار دی محمد
ز نور او نار یو ځای نه جمع کومه محمد خا بچو نن الله نور درکو انشاءالله الله بم د نار نه بچ کی انشاءالله چې سینې ته نور لاړ دا سینه به الله د نار نه بچ کی خبچو خو که په خپلم ونه غورځوله نار ته رب به د نار نه بچ کی نور او نار به الله یو ځای جمع نه کی دیرش پاری قرآن حافظ قرآن او د جهنم نو نار د الله یو ځای نه جمع کی بچو سینې منورې شولې جبې منورې شولې سترګې منورې شولې غوږونه منور شول بچو د قرآن میاشت رالاله شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن چې د رمضان میاشت پشوه جبریل امین براغی نبی علیہ السلام ته به قرآن وورو نبی علیہ السلام به ورته بیا وورو دواړو به یو بل ته قرآن اورو قرآن او رمضان حفاظو د قرآن د دور میاشته جبریل امین او امام الانبیاء به یو بل ته قرآن اورو حافظانو راجم شي یو بل ته قرآنونه اوروي تراو کې وایي نوافلو کې وایي دا د قرآن میاشته دا په قرآن باندې لنډه کوي په دې کې قرآن وایي یو بل ته قرآن اوروي یو لږه حصه وایي بل لږه حصه وایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا د قرآن میاشت رالاله د قرآن دې کې ډېر په شوق د قرآن تلاو تاسو ته پته نشته بچو ځان په یو فارموله پوه کړئ ځان په یو مقصد پوه کړئ ښه دوو ټیمونو کې بنده الله ته ډیر نږدې دوو ټیمونو کې یو چې کله د بنده روجی دی الله ته ډیر په نږدېکت کې یو چې کله د قرآن تلاوت بنده شروع کړي نو دی الله ته ډیر نږدې شي نو چې د سړي روجی یې په ژبه قرآن یې الله اکبر دی به څومره رب ته نږدې وي دی به څومره رب ته نږدې وي د قرآن حفاظو ټوله ورځ قرآن لولی ټوله ورځ قرآن لولی د قرآن صداګانې اوچتې کوي بچو کورونو کې ولولئ بیټکونو کې ولولئ کور کې کمرو کې قرآن ختم کوي بیټک کې قرآن ختم کوي خپلو کمرو کې یوه کمره کې قرآن موروئ قرآن شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا میاشت هغه ده چې دې کې نازل شوی دی قرآن بچو رب در باندې لوی احسان وکړو رب هم دا نعمت قبول کا رب هم استقامت نصیب کا بچو خود قرآن تلاوت په نه پرېږدئ او کور کې به بچیا د مور به ډېر قدر کوي بچیا د پلار به ډېر قدر کوي بچیا د استاذ به ډېر قدر کوي بچیا کو نن خلق قطب الدین بختیار کاکی زوتی نو د په شا مور ده نن کو خلق بایزید بوستامی زوتی د په شا کونډه مور ده نن که خلق امام شافعی زوتی د په شا کونډه مور وخه د دې په شا میندې وي میندې ښه بچو یاد بساتئ یوه خیره داسې ده که نه چې کله هغه خیره وشي نو د هغې خیرې او د رب په منځ کې پرده نشته دی او یوه دعا هم داسې دی چې کله هغه وشي نو د هغې دعا او د رب په منځ کې پرده نشته دی کله چې مظلوم سړی خیره وکړي په چا دې ظلم وکړو خیره یې وکړله نو د دې خیرې او د رب په منځ کې پرده نشته دی ښه بچو دا به ظلم به چا سره نه کوئ ښه په سپېړه به څوک نه وایي ښه په روژه کې به دا ګاډی مار په لته نه وایي ښه دا دیاړي مار به نه وایي ښه دا پروټ والا به نه وایي ښه دی به په سپېړه نه وایي ګورئ مه کوه دا به چېرته مظلوم شي ته به چېرته ظالم شي او روجه به خیر دی که په سړک کې ولاړ دی خیر دی که په مخې ګیره نشته خو چې مظلوم دی او خیره یې وکړله واتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب د دې خیرې او د رب په منځ کې بالکل پرده نشته خو بچو یو دعا هم شته دی چې د هغې دعا او د رب په منځ کې پرده هم نشته که نه داسې دعا هم شته دی هغه دعا کومه ده بچو هغه دعا د پلار دعا ده چې کله پلار د بچي دپاره لاس اوچت کړي د دې دعا او د رب په منځ کې حجاب نشته دی دې کې هم پرده نشته ښه شکر وباسه چې پلار کور کې لري چې یو داسې دعا لري چې د هغې دعا او د رب په منځ کې حجاب نشته
پرده نشته. نو بچیا غټ سړی شه خو د پلار نه، غټ سړی شه خو د مور نه، غټ سړی شه خو د استاد نه. صحابي راغی نبی علیہ السلام ته وی جهاد لازمه خو تا سره مشوره کو. نبی علیہ السلام ته وی تا نه مشوره علم، جهاد لازم خو تا نه مشوره علم. نبی علیہ السلام ورته فرمای صحابي له مشوره ورکی وی کور کې دی مور شته، کور کې دی مور شته. هغه ته وی او نبی علیہ السلام واپس کوي لاړ شه فإن الجنة تحت رجلها، ورشه کورتا جنت ستا د مور د خپې د لاندې دی. ورشه کورتا ورشه فإن الجنة تحت رجلها. بچړو حفاظو ناظر اخوانو نن چې کورتا لاړ شي ماسخوتن د مور دی خپو ته بکینی او د سی بوله چاپی شروع کی وای بچیا ته څه کېدل. تاسو تم وام چې د چا نن میندې شته دی چې نن کورته ورشه د مور دی خپو ته داسې کېنه او دا خپې چاپی کوه. مور به وایي بچیا ته څه کوې؟ ته به ورته وایي مورې ما ته یو حدیث را ورسېدو چې فإن الجنة تحت رجلها، د دې خپو د لاندې جنت دی. ما لږ پرېږده زه دا چاپی کوم، زه دلته جنت ګورم. مور ما دلته جنت لیدلی دی، ما د جنت سبق ویلی دی. ته وایې زه ستا خپې چاپی کوم، زه هم چاپی کا خو جنت دلته نشته. د مولي صاحب خپې چاپی کا خو جنت نشته. د مشر خپې چاپی کوم چاپی کا خو جنت نشته. بچیا که ته هغه خپو چاپی غواړي چې ته چاپی کوې د هغې د خپو د لاندې جنتي. ځوانانو بچو که هغه خپې غواړئ چې د هغې د خپې د لاندې جنت دی، هغه یو د مور خپې دي. ګورې بیا به مور نه بیا به مور نه بیا به ګرځې زما خپې به چاپی کوې او د بل به چاپی کوې. زه به تا ته وایم چې چاپی کا ثواب شته خو جنت نشته. که ته ما نه تپوس وکړې چې ما ته هغه خپې وښیې چې زه هلته جنت وګورم، زه به وایم چې هغه د مور خپې وي او هغه نن نشته. هسې مه ګرځه، ځان به نه ستړی کوي. هغه خپې چې وي هغه د مور خپې وي چې د هغې د لاندې جنت پروت و. بچو د مور خپو لځئ، د مور خپو لځئ. نصیحت هم دی، سبق هم دی، درخواست هم دی، وصیت هم دی چې ماسخوتن د مور خپو له ټیم وباسئ، ماسخوتن وله ټیم وباسئ. سبا به بیا داسې خپې ونه مومي چې د هغې د لاندې به جنت وي. ګورئ ښه د مور د خپو د لاندې جنت دی. بچو د مور خپې کلکې ونیسئ ښه. او د رمضان المبارک قیمتي میاشت را روانه ده. صاحب استطاعت خلقو ته وامه، د وس خاوندانو ته وامه چې د چا لږ وس شته دی او طاقت یې لږ شته دی، کوشش وکئ خپل څیز د بل سره نیم کړئ. بچو د اوس نه ځان کې دا جذبه پیدا کړئ ښه چې زه به د بل خدمت کوم، زه به بل ته خیر رسوم. زما د لاسه زه به یوازې حافظ نه یمه، زه به خادم هم یمه، زه به خیرخوام یمه، زه به د قوم نوکر هم یمه، زه به د خپلې علاقې ته خیر هم رسوم. د اوس نه دا جذبه ساتئ چې د رمضان میاشت شروع شي خپل څیز د غریبانانو سره نیم کړئ. دم خوند کوي چې ته په درستخوان ناسي او اذان شروع کی او تا سره ګیر چاپیره بچی ناسي او ته ښه دوه درې قسمه شربت تې کړی، کجوره درته یوه پرته یې او ډوکې یې دله تې ایستلی او ته یې کجوره رالی او خورې. دا مزه کوي خو د تا دا مزه هم نه ده لیدلې چې په تا اذان رالی او ته په د یو کور په وره کې ولاړې چې هغې کور کې یتیمانان یې او کونډه موري پکې، هغې د سر سوری نه او په تا اذان رالی او ته دنده روژه ماتې ولېږي او هلته درستخوان ولګي هغې روژه ماتوي او ته یې په وره کې ولاړې او کجوره خولې ته وولې، ته د یتیمانانو په وره کې روژه ماته کې. تا دا مزه هم نه ده لیدلې که تا دا خوند هم نه دی اخیستی که نه ښه چې ته په وره کې ولاړې او کور کې دې بچي انتظار کوي او د چا درستخوان دې برابر کړی او هغې هلته لپې اوچتې کړي د رب نه دعاګانې غواړي ښه. نبی علیه السلام فرمایي ومن سقا صائما، چا چې په یو روژهدار اوبه وڅښولې یی په ګېډه موړ کو، یو روایت کې اوبه ورکړلې لکه تا وله روټۍ لیږلې وه وی خوړله، اوړه دې لیږلي وو هغه یې پخ کړې ده او په درستخوان یې کېښوده
یې شربت کړی دی اوبه دې لیږلي دي هغه په درسترخوان پرتې دي او راوایې غستلې وایي څکلې نبی علیه السلام فرمایي ومن سقا صائما سقاه الله من حوضي شربتا لا يظمأ حتى يدخل الجنه چا چې په یو روجدار باندې ماښام اوبه وڅکولې سقاه الله من حوضي په دې کس په الله په قیامت کې زما د حوض نه یو ګوټ وڅکي اب داسې ګوټي لا يظمأ حتى يدخل الجنه چې تر څو پورې جنت ته نه داخل شوي هغې پورې به دا بنده بیا نه تږی کېږي الله اکبر که دا غواړي چې زه د حوض نه یو ګوټ وڅکمه د قیامت د تندې نه محفوظ شمه نو دا 29-30 ورځې دي وګرځه خلقو له روجماتي اوسه خلقو له وړه اوسه خلقو له روټۍ اوسه خلقو له اوبه اوسه دا پې تقسیم کا وایي ته روجه ماته وه او زه به ورکې ولاړې ته اوبس کا او د دې ګوټ اوبو په بدله کې به الله ماله د حوض یو ګوټ راکوي ښه ځوانانو صاحب استطاعت کسانو دا موقع یو میاشت سره موقع ده بیا به دا اوبه په کس وڅکئ دا ګیلاس په پې وڅکئ ثواب دی خو د حوض ګوټ نه میلاویږي بیا به روټۍ په چا وخورئ ثواب دی خو د حوض ګوټ چې تا ته میلاویږي هغه به په روجه کې ابه یا 29 ورځې یا به 30 ورځې چې دا د حوض ګوټ مقرره روانه ده وګرځئ د غریبانانو تپوس وکئ د کونډو تپوس وکئ د یتیمانانو تپوس وکئ تاسو به د اوس نه ځان له اختر له جوړې بیا اخیست اختر لا کله دی جوړې به م اخیست دا منمه ځان له جوړه کړه زه څه نه وایم ته به ځان له جوړی بچی له به جوړی خپل بچی له ړومبی جوړه که ځان لم جوړه که خو یو سبق یې زده که ته چې د اختر په شپه ستا بچی د ټیلر نه جوړه راوړي تا ته پته نشته دی ستا دې ګاونډ کې یوه کونډه ښځه وي د هغې بچي دي هغوی د اختر کپړې نه وي چې د اختر شپه شي نو مور بچی له راځي بچی مور له راشي پلانکي ماشوم خو خپلې کپړې راوړلې زما کپړې د کم ټیلر سره دي مور ورته کله وی د پلاني ټیلر سره دي کله وی د پلاني سره دي چې دا شپه پخه شي بچی راشي مورې زما کپړې زه به سار څه اغوندمه هغې مور له بل فکر ور نشي هغه مور ورته وي بچیا دا نن چې کپړې راوړلې د دې پلارانو او ته کپړې مه غواړه ځکه چې ستا پلار نشته او دا بچی سملی او دا کونډه ورته ناستی ټوله شپه دې کونډې له خوب نه ورځي دا کونډه جاړي وایي سار به زه دا بچی څنګه رضا کومه دی به زه د اختر مانځه له څنګه لیږم دی به ما نه نوې کپړې غواړي ټوله شپه ستا په ګاونډ کې یوه کونډه لګیا ده د اوښکې د سترګو نه یې اوښکې بهیږي خوب یې بې خوبه دی هغې له خوب نه ورځي او تا جامې اسري کړي او په انګر کې دې ور اچولي وایي اسري ماته نشي سار بیا د اسرۍ پته نه لګي او بچو له دې دوه جوړې کړي د دې کونډې د دې اوښکو تپوس په رب د چا نه کوي دا اوښکو تپوس په رب د چا نه کوي دا به ستا نه کوي ته یې په ګاونډې ته یې رشته دار یې د دې اوښکو تپوس په الله په قیامت کې مونږ نه کوي ښه دا کونډه ټوله شپه جاړي وایي زه به دا بچی سار څنګه رضا کوم زه به دا بچی څنګه رضا کوم که دا دې له انتظام کړی او دا اختر ساري او دا کونډه بچو ته جامې واغوستی او دا کونډه لاس اوچت کی او دا یتیمانان بچي لاس اوچت کی زه هم ته دې په نوې جوړه کې مزه ته دې اډو په نوې کې لاړ نشي ته دې په زړه کې لاړ شي خو چې کونډې او بچو لپې اوچتې کړي او د اختر شپی او رب ته اوازونه کوي او ستا دپاره دعاګانې غواړي ښه شهر المواسات دا د همدردۍ میاشته دا د فقیر د کور د معلومولو میاشته دا د کونډې د کور د معلومولو میاشته دا د فقیر د کور د معلومولو میاشته چې میاشتې تیره کړله او اختر راغی او ترستر پکې رانغی ترس رانغی بس روجې پیدا نه ده کړې ښه روجه یوازې ده نه ده چې ته ماښامه پورې وږې وګرځه ښه دا د ترس میاشته دا د نرم سلوک میاشته دا د خلقو د خیرخواهۍ میاشته
رب العالمین دې د ټولو د حاضری قبول کړي او رب دې مونږ روغ جوړ رمضان ته ورسي او رب مونږ لا د صحیح عبادت توفیق پر رمضان کې راکا. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.